السلام علیکم عزت مند خویندونو مسلمانانو او زلګا تاسو سلامونه وړاندې کوم عزت مند ورونو مونږ سوره زمخ کې د جمعات سره په مرسته وکړه د غید بمبې په حق لا د غید احاتې په حق لا جمعات په حق لا نو دا ورونو هغه لیدلې و زمونږ دلته نږدې غونډیان هم اوسېږي او یو وروچ په هغه ویدو کې لیدلې و نو مونږ خاص کو ډیر ستون سره مخامخ دي دغه کلی دغه ټول دغه زمونږ میندې دي دا خویندې دي دا بچیان دا وطن زمونږ دي د دوی نه به واورو د دې د اوبو ستونزه ده تقریبا دوی 15 دېرش کوره راځي دېرش کوره نبلدسه دېرش کوره څلوېښت کوره دي چې دوی تقریبا نور همره کیلومتر به مونږ د سپین ږیرو سره خبرې وکړو چې دوی څومره اوبه د کوم ځای نه راوړي او په څومره ستونزو سره چې دغه خویندې زمونږ عزت دي او زمونږ خویندې د دا څومره کوم ځای نه اوبه راوړي په څه رقم په طریقه یې راوړي داسې بچیان تاسو ګورې دغه ده دا حالت په خپله مشاهده وکړي نو ورونو زمونږ خوا ستاسو څخه دا ده چې موږ شکایت هغه سرمایهدار ورو چې په خارج کې دي اوبه خو داسې دي چې ډېره صدقه جاریه ده په دین دنیا بستاسو په درد لګېږي نو دا مونږ دې سره خبرې په خپله ستونزو به وایي تاسو ویډیو شیر لایک تر څو سرمایهدار ورونو ته ورسیږي دوی ته یو بمبه دلته جوړ کړو چې دغه شل یا دېرش کوره په کې اوبه واخلي که دوی یو څاڅکي اوبه دي نه اوسکي نو الله تعالی دې دی اجر به مونږ تاسو دې دنیا ته ورکړي عزتمند ورونو راځو اول به د حاجي صاحب نه وایو حاجي صاحب سلام علیکم حاجي صاحب نه وایو چې دغه ستونزه د دې بمبې او د دې اوبه سوې ستونزه لري کورونه چې ډېر غریب او مسکین خلک دي تقریبا تر اوږدې دېرش او پنځه کورونو ته منځه دي او بمبه د اوبو د دې نه تقریبا په فاصله د یو کیلومتر څخه کم یو کیلومتر لرې ده نو د دغه مشکل دغه ورونه چې په خارج کې دي یا ستاسو د کور آبادي دغه ورونو ته دا ورسوئ چې د دې په ثواب کې موجرا شي د دې خلکو مشکل حل شي دا ډېر غریب خلک دي ډېر مسکین خلک دي او مستحق خلک هم دا خلک دي نو زه په صفت د یو سپین ږیر د کلي د دې کور نه مننه کوم چې دغه زموږ مشکل د دې کلیوالو مشکل دی ورون ته ورسې ډیر ژوند دی سرازې موجان سرمورې که تاسو خپل دغه ستونزې ووایئ چې دغه اوبه تاسو څنګه راوړئ تاسو خویندې دغه ستونزې نه راوړئ دغه کور ورونو ته وایئ ستاسو خوا څه ده دغه بمبه څه جوړ شي کله دا کورونه راوړو دا کورونه راوړو کله سینه راوړو دا اوبه راوړو دا کله پرېږي کله څوک نه پرېږي هغه کوي مونږ د سیال اوبو لغه چارهګانه شو غریب به شو ما مچارې سره نه شو دا خویندې ټول اوبه په ورونه تاسو په خپله مشاهده وکړو باوجود د دې چې دا ماشومان مې راوځي اوبه راوړي تاسو په خپله مشاهده وکړه د دې زور دا راکه دا بشکه چې کله درشي د دې وزن مونږ نشو اوچتولی نو دا خویندې مجبورېږي د دې تر اوره هغه بل پورې چې څه تړي دغه پورې مو سره تړي او دغه میندې دی په شر کوي چې نه هغه دي دی یا څومره راته دا زمونږ ایا عزت دي مونږ کوشش وکړو چې خپله د ایا ساتر د ایا عزت ساتر مونږ تاسو پښتانه یې شکر الحمدلله ته داسې وکړې دا زمونږ مور دي په دغه رقم باندې دوی د بل ځای نه راوړي دغه ټول ورونه موافق دي چې دغه هلته مونږ ته یو بمبه جوړ کړي یا یو د کوهي ووهي ګور ورته وګورو د اوبو دا صدقې جارې ده او دغه خویندې څرنګه کوي مادرجان سرماز زیاد سرماز چه تا گزارش میشه مگه مزاو بسیار دیگه ما چی هستیم کسا میگه ما رو میتا نمیتا این به سختی میرین در سر دریا است آده میشه مگه میبینیم اونجا شرابی ها چار سیا کلگی از هیا و عزت خود میشه میام یا لیتا کاله چرد ما جم شد است که او نیست به خاطر کشتن ما و عزت من دورونو تا سزدی خورکه خبری واری دلی دا پختو سایمانیشی ویلی دا وی چه کل از سین تغار تا زمان تا چرسیانی یا پودریانی یا دست خلی کی چې هغه خپل عزت نه ساتي د مونږه میا عزت نو مونږه جامې څنګه وینځو مونږه وبد اغه ځنه څنګه راوړو مونږه تاسو خو پښتانه غیرت لرو عزت لرو مونږ پښتون خپل سر ورکو په خپل خویند مایند باندې نو ورونو زمونږه تاسو خو خواس ده چې دغه فامیل تقریبا د انیمه دي او دغه اولادونه په سر دی او شفقت لاس کش کې کوشش وکړي چې دغه ویدو شیر ده کې تر څو دغه ته یو د اوبو زمينه برابر شي او خدای پاک دې ډیر زړه تر سره هر ورور چې غواړي چې دې سره مرسته وکړي ژوند هم سره کوي نو دغه ویدو شیر لایک کی خپل لمبر مون ته ولېږي او زما پېش تر زما لمبر د ورسره په خلی مونږ دغه مشان ټول د سره اجي ست تاسو سره ال غوري دغه زمون مشان او مونږ هم دغه سر مشکلات د دوبور د ډیر هغه د سین پورې نشو کله او مونږه ماشومان وبونی شي راوړي مونږه ډیر سخت مشکلات کې مونږه خواهش کوو ورونو تاغه ته چې مونږ ته دغه ته وبمبو واخی چې مونږه د ماشومان لپاره آرام شي عزتمند ورونو تاسو د دې خبرې واورېدو تر څو چې دغه کوی مونږ جوړو ان شاء الله دوی سره ژمنه وکړم چې څه چې زما مالی مرسته لګښت یاغه هم زور سره ژمنه کوم د دې تاسو په مخ کې دی خو اند په مخ کې دی آیا عزت ده خو اند دې زمونږ آیا عزت دی نو تاسو څه خو زما نه چې دغه ویدو شیر کړئ لکه تر څو چې دغه لاشي د دې باندې اجرات شي تر څو چې بل پروګرام سره موږ تاسو راځو ان شاء الله دغه په برخه غنیسو تاسو الله تاسو په سفر مالا په باندې